बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम ग्राउंड कतुन को जा शफाक बंगा शोज अलबिया د اسلام آباد کې په रिपोर्ट نه تاسو ته مخامخ یم نن تاسو ګوري دا پروګرام چې کله تاسو ګوري نو دلته به حالات نورم بدل شي ولې د سینټ اخیری چې کوم مراحل دي چیرمن ډیپټي چیرمن سینټ چې کوم ټاکنې دي هغه کېږي تاسو چې سبا دا ګوري پروګرام بل ورستاتو نو د کې به تاسو ته ډېر چینجینګ هم شوي خو نن موږ کوشش پداوي چې نوی کم سینټران منتخب شو او خبرداري وشوه هغه نه پس چیرمن سینټ او ډیپټي چیرمن سینټ ټاکنې دي او حکومت او بل طرف ته اپوزیشن چې کم پی ډی ایم جوړ شوی دی دغه مشترکه چې کم اپوزیشن جماعتونه دي دی حکومت ته ټف ټایم ورکړی دی او حکومت کتا سو مخکې ورځو لیدلی وي چې څرنګه سینټ انتخاباتو د اسلام آباد وو سیټونو باندې دغه ټمو مقابله وا یوسف رضا ګیلانی چې کله وګټل نو حکومت ته ټف ټایم ملاو شو عدم اعتماد وټو شو هغه نه پس ټول صورت حال تاسو مخکې دی چې اسلام آباد ماحول چې کم سیاسي دی ډیر زیات ګرم دی موږ کوشش کوو چې دلته کې کم نمائندگان دي هغه سره خبرې ترې وکړو چې آیا دغه صورتحال کې کم جنگ روان دی خپل مینس کې اقتدار عوام به آخر څه کوي ملک کم طرف ته روان دی عوام کم صورتحال باندې موږ سره اوسئ د پروګرام کې کوشش کوو چې تاسو ته د ایوانی بالا چې کوم کسان دي هغه سره خبرې ترې وکړو موږ سره اوسئ جګړه کوونکو دی وخت کې موږ سره د عثمان خان ترکی صاحب تاسو ګورئ چې په خیبر پختونخوا کې هم د دوه فیملی خپل هولډ دی موږ به د وایي سیاست کې او بیا هم لکه ترکی صاحب سینټ کې دی راوسته همدغه شانتې چې کوم ټاکنې وي نو دو پکې ټول مخکې روان وي خو دې وخت کې صورتحال موږ ګورو همدا سوال چې کوم هغه په دوه باندې وکړو دې وخت کې اوس اقتدار جنگ دی عوام پسل کېږي لګیا دا ورځ په ورځ مهنګي بړويږي لکه دغه جنگ چې کم دی عوام د پاره خونه دی دا خپل کرسي جنگ دی بالکل دا تاسو ټیک وایي د عوام د پاره به ان شاء الله الرحمن چې څنګه ابروزم زه دا یو خبره کوم دا نه چې عمران خان سره د عوامو کوم مسائل چې دي پاغې ته زبردست تشویش دی ورته او کوشش کوي زما خیال دی چې دې سینټ نه پس په زر لکه څنګه چې د یوټیلیټي سٹور کې سبسیډیز ورکو قیمتونه کمای بیلې او قیمتونه خو لکه په ګراوند باندې خو خیر تاسو ګوري کنه لکه استاد خو عوام ته مخامخ وي پښتونخوا سره خیر مخامخ وي خپل حلقې سره لکه په ګراوند باندې خو هغه نه ښکاري کنه استاد صفا صفا دا ان شاء الله الرحمن ډیر زر به دا کار کوي جګړه کوونکو دی وخت کې موږ سره د نوې سېنټر دوست محمد خان صاحب چې څنګه تاسو ګوري چې تعلق هم جنوبي لکه وزیرستان سره د خدا ځکه د جنوبي اضلاع نمائندګي به هم کوي او غنه علاوه د سېنټر خو د ټول پاکستان وی بهر حال خو د خپل علاقې ډیر په څنګه غنی تاسو وړمبیزل ایوان ته راغلی ست تاثرات مدي یاره جی تاثرات خو دادي چې لکه چې تاسو پته ده چې اپوزیشن ولم ډیر سترونګ دی او حکومت پارټي هم ډیر سترونګ ده نو دا سېنټ ماته داسې دي چې دلته به ډیر زیات ټرمایل وي نو کوم سوچ تاسو کړی تاسو خړمبه زل دا اچھا ما ډمبه زل دی ان شاء الله تعالی ارشه به ټیک وي چې زړه د اونیت صفاوي د خپل علاقې د پاره د خپل وطن د پاره د پښتونخوا د پاره زه خو د پښتونخوا په ټیکس باندې راغلی یم نو ان شاء الله ما چې څوره کوشش کیږي زه به د پښتونخوا د وطن د پاره کار کوم خو اسه کې تاسو لکه چې پهلا کم سوچي بار نه یو شلی دي شي د نو ګوري حالات بدلی ته سړی تنگ نشي چیرې دا د غټول جنگ د خپل کرسي د پاره جنگ دا یاره دا خو د کرسي د پاره ټیک دی په سیاست شي کرسي د پاره جنگ دی خو مونږه سیاست غنو د عبادت د پاره او خلق سیاست غنی د پیسو د مال د لوټ مار د پاره خو پیسې نه ورګي ما دا قسم کړی وی چې ما اورز عمران خان ته ویلی وو چې دا غا ریاست مدینہ یو جلک ته چې ما 43000 روپے میں پټول پرس فند کې ویل چې فند ته ورکړي دي لکه نه نه فند 20000 روپے میں د سېنټ غته ورکړي دي اغ فیس وو 20000 او 23000 روپے میں خزو موږ زنانا ایم پی ای او یو هدا کنه نه لکه د پارټي فند خبره کوم پارټي باندې په 1 کروڑ روپے ورکړي په ما قسم دې چې پارټي ته مې کدبه پیسے ورکړي کیا دیکھ رہے ہیں کہ اس دوران جو جنگ جاری ہے عوام کے لیے کیا اس میں بہتری ہوگی دیکھیں عوام کو اس ساری جنگ میں ایک چیز نظر آ گئی ہے کہ ان کو جو کچھ اس پورے سسٹم میں ہوتا رہا ہے اتنے دہائیوں سے اس میں نظر آ گیا کہ کس طریقے سے پیسہ چلا کے لوگوں کا رائٹ اور ووٹ چوری کر کے سارا کچھ ہوتا گیا لیکن وہ آج عمران خان کی وجہ سے اور پی ٹی آئی کی جدوجہد کی وجہ سے ساری چیزیں ایکسپوز ہو رہی ہیں الحمدللہ اور میں امید رکھتا ہوں کہ الیکشن کمیشن
اس کے اوپر غور کرے گا اور آئندہ ایسا کوئی لائے عمل بنائے گا جس میں اوپن ووٹنگ ہو اور یہ چور بازاری ختم ہو. جی گران کتن کو دی وقت کی مونږ سره یو نوی سینیټر چې کوم دا فلک ناز چترالی خیبر پختونخوا نه چې کوم وړومبي ځل دلته ایوان ته راغلی دا په دې سره خبرې کوو. السلام علیکم. السلام علیکم جی. څنګه چل دی وړومبي ځل ایوان ته راغلی او ایوان کې مې شور شرابا او دغه جنگ جګړې شروع نه ولیدلې نو تاسو غنئ چې ایواني بالا کې چې کوم معزز اراکین دي نو هغه به څنګه مخکې عوام ته ډیلیور کوي عوام په حق کې به کارونه کوي. ټولو نه مخکې چې زه ټول خپل پرایم منسټر عمران خان شکریا ادا کوم او بیا خپل ټول ورکر زه هغوی اواز ما او هغوی ټول خپل ممبرانو شکریا ادا کوم او دا خو هغه ایوان حسن دی چې کم شور شراب کیږي کنه دا خو ایوان یو حسن دی. څه غنئ چې عوام د پاره د کم موجوده حالات کې مهنګي دا او بیروزګاری دا سب تاسو داسې قانون سازی کوي سب داسې تاسو غوړوي چې هغه کې بهتري راشي. اصل کې زما تعلق کې پی کې چترال او ملکھنڈ نه دی جی نو زه کوشش کوم چې هغه خواتین بنیادی ایشو کم کې دی هغوی د پاره زه قانون سازی کوم او ایوان بالا کې आवाज اوچت کوم ځکه چې زه هغه خلکو هغه پسمانده ایریا کم کې خواتین دي زه هغوی आवाज ما. جی ګران کتونکو موږ سره فوزیه ارشد صاحبه چې کوم دا اسلام آباد نه سیټ چې کوم په سینیټر سیټ میں راغلی دا غسر خبرې کو غنه علاوه دلته غو ډیر زیات خوشاله هم دي چې نن دوبارہ چیئرمین سینیټ اور ڈپٹی چیئرمین فوزیہ ارشد صاحبہ بہت آپ کو مبارک بھی ہو کہ آپ ایوانی بالا میں آئی ہیں اور ایسے صورتحال میں کہ اب ڈپٹی چیئرمین اور چیئرمین سینیٹ بھی آپ لوگوں کے ہو گئے تو کیا سمجھتی ہیں کہ آگے کیا بنے گا حکومت اچھی اقدام اچھی آئین پاس کریں گے اچھی قوانین ساتھ لائیں گے؟ انشاءاللہ بالکل جو پچھلے دور میں کوئی بھی بل پاس نہیں ہو سک رہا تھا کوئی ریزولوشنز نہیں پاس ہو رہے تھے انشاءاللہ ہماری اس جیت سے اس کامیابی سے جو حق کی ہے الحمدللہ ملک میں بہت گورننس کے لیے حساب سے بھی بہت اچھا ہوگا اور سب سے زیادہ جتنے بھی ہمارے ویلفیئر پالیسیز ہیں عوام کی بحالی خوشحالی کے لیے جو بھی ہوں گی انشاءاللہ ان میں جلد از جلد تیزی آئے گی اور لوگوں کو ریلیف ملے گا اور انشاءاللہ جو خان صاحب کا ویژن ہے کہ ویلفیئر اسٹیٹ بنے اس کے لیے بہت انشاءاللہ ہم کام کریں گے اور ہمارا فوکس ہی یہی ہے کہ لوگوں کے لیے بھلائی اور ان کی مطلب بیٹرمنٹ کے لیے ہم کام کریں. بہت شکریہ. لیکن آپ چونکہ آپ سے وقتاً فوقتاً رابطہ بھی رہے گا لیکن آپ کا اپنا چینل ہے آپ چینل کب دورہ کریں گے کہ آپ سے مٹائی وہاں پہ کھائیں؟ جب آپ بلائیں گے تو آئیں گے انشاءاللہ. تو کھلی بلا لیں گے آپ کو. آپ کی دوست کڑی ہیں تو ان سے بھی یہ پشتو میں بات کرنا چاہیں گے. آپ پختو کی خبر ہوگی تاسو مانا پختانه کوي تاسو څنګه کړی تاسو نن په جیت بنے او خاص کر فوزی ارشد صاحب هغه بنے مونږ ډیر خوشحال یو ځکه چې دا یو ورکر دا مونږ ټیم چې کله نه درنې وی هغه وخت مونږ سټرګل دا مونږ ډیر کوشش دا چې انصاف طریقې انصاف د کنا هر معاشره هر ځای کې انصاف راوستل غواړو او چې کوم تاسو ته ما ته ویل ندی په کار حکم ځایونه ادارې چې کوم انصاف نه ورکوي اوس بعد دا فوزی سره مونږ امید ده چې دا لیجسلیشن به داسې کوي چې هر ځای ته هر بنده ته غریب ته خاص کر ډیر انصاف به ملاوي. آج ہمارے لیے بہت بڑی خوشی کا دن ہے. ہماری پوری پولیٹیکل لائف جو پچھلی 20 سال سے گزر رہی تھی سب سے بڑی خوشی ہمیں جب ملی تھی جب خان پرائم منسٹر پاکستان بنے تھے اور آج اسی طرح کی ایک بڑی خوشی ہمیں آج یہ ملی ہے کہ فوزیہ ارشد جو ہمارے ساتھ کام کرتی رہی ہیں اور ایک ورکر ہیں ان کی ریکگنیشن ہوئی ہے اور ان کی ریکگنیشن کو اتنا زیادہ سراہا ہے کہ اس نے پاکستان میں سب سے زیادہ ووٹ لیے ہیں. آج انصاف کا دن ہے انصاف کا بول بالا ہوا ہے اور مجھے پورا یقین ہے. دیکھیں یہ ایوان بالا تھا یہاں پہ لا بدلتے ہیں لا چینج کیے جاتے ہیں اور اب ہم نے اس پہ سب سے زیادہ خان صاحب کا کیا فوکس ہوگا کہ ہمارے لاز جو ہیں نا وہ بالکل بھی صحیح نہیں ہیں ان میں بہت زیادہ فلاز ہیں. آپ ایک کرپٹ بندے کو پکڑتے ہیں لوگوں کو پکڑتے ہیں ان کو چھوٹ مل جاتی ہے کیونکہ لاز صحیح نہیں ہے. تو یہ ایوان بالا جو ہے اس میں ہم زیادہ فوکس ہمارا یہ ہوگا کہ لا چینج ہوں اور ایسے لوگ جو کہ ملک کا نقصان کرتے ہیں پیسہ کھاتے ہیں باہر لے جاتے ہیں اور بھی کرمنلز جو ہیں
ان کو زیادہ ٹائٹ کیا جائے اور کوئی بچ کے نکلنے نہ پائے. ثانیہ کمران صاحبہ یہ بتائیں کہ آج جو صورتحال آپ نے دیکھا، جس طرح پہلے حکومت الزام لگا رہی تھی کہ بکے ہیں لوگ اس لیے سینٹ الیکشن میں یوسف رضا گیلانی کو ووٹ ملے، تو ابھی بھی اس طرح صورتحال ہے کہ پی ڈی ایم کے لوگ بک گئے دوبارہ. اس الیکشن میں تو کلیئرلی یہ ہوا ہے کہ شیر ووٹ کھا گیا، شیر نے جگہ دیا ہے اپنے اتحادیوں کو. آپ لوگ شیر پہ کیوں الزام لگا رہے ہیں؟ ابھی پی ڈی ایم والے تو اس پہ بیٹھیں گے کہ کون بک گئے، لیکن آپ لوگ ڈائریکٹ شیر پہ کیوں لگا رہے ہیں؟ کیونکہ اس وقت جو ہے نا پراپر جو گین اگر اس میں کسی کا ہوا ہے تو وہ تھوڑا سا نون لیگ کا ہی ہوا ہے. ہمارا تو خیر ہم لوگوں نے جیتنا تھا، اور ہمارے پہلے بھی جو ممبرس تھے انہوں نے مینیپولیٹ. کس طرح جیتنا تھا؟ آپ کے نمبر گیم کم تھے، کس طرح جیتنا تھا؟ یہ کس طرح یقین؟ نہیں دیکھیں، ہمیں فاٹا سے اور بلوچستان سے بڑی خوشی ہے کہ نمائندے دونوں آئے ہیں. بلوچستان نے بڑا بھرپور ساتھ دیا ہے، فاٹا نے بھرپور ساتھ دیا ہے. فاٹا سے پہلی دفعہ ڈپٹی آپ کا جو ہے چیئرمین سینٹ بنا ہے، تو یہ بڑی خوشائن بات ہے. اس کو میرے خیال سے جو پاکستانی عوام ہے یا پھر جو ہمارے ممبرز ہیں وہ اس چیز کو سمجھتے ہیں کہ جو چھوٹے صوبے ہیں ان کو موقع ملنا چاہیے کہ وہ ریپریزنٹیشن کریں. ابھی آگے کیا ہمارے جو سینیٹرز ہیں وہ ان کو کیوں نہ ووٹ کریں. جگران کتوں کو دی وقت مقصد ڈاکٹر محمد صاحب دے نوے سینیٹر دے نوے رغلے سنگ تاسو پہلا ځل گڑا گونا کی راغلے او شور شرابه کې څه ته ولګېدل ایوان؟ بس شکر الحمدلله خدای پاک ډېر عزت وساتل. د خدای پاک هم شکر کوم او د پارټي لیډرشپ هم شکر کوم چې هغه دا وګڼل چې زه د قابل یم چې د سینټ کې کینم. چې دینه مخکې تاسو سیاسي وابستګي چا سره وه؟ زه خو پی ټی آی سره شروع نه پی ټی آی سره وم. خو ایوان ته پهله ځل راغلی؟ دا ایوان ته پهله ځل راغلی. چا سره پیسې نه وي په بورو باندې ایوان ته نشي راتلی، تاسو څه وایي؟ وګورئ زه رښتیا درته خبره کوم، یو روپۍ مې نه لګېدلې، یو روپۍ مې نه لګېدلې سوا دې چې کوم رجسټریشن فیس وي یا دغه بس عمکه 100,000 روپۍ دي. صحیح. نور یو روپۍ نه چا غوښتې دي نه چاته مې ورکړي دي. څه ګڼئ چې مخکې عوام چې کوم ګوري مهنګایي ده هغه ده، اوس حالات څه جوړېږي چې هغه کې به تاسو ورته وکړئ؟ وګوره ډېر څیزونه داسې وو چې دا چې کوم بلز به راتله هغه به سینټ نه به نه اپروف کېده، نو هغې لپاره موږ لپاره به ډېر زیات پرابلمز وو. که خیر انشاءالله تعالی اوس به موږ به ټول دې لپاره به کار کوو چې هغه بلز چې کوم ډېر ضروري بلز دي هغه راشي او وی کین ایکچولی برنگ دا چې کوم چینج موږ غواړو هغه دې راشي. جس طرح اس پہ الزام لگ رہے تھے کہ انہوں نے خرید و فروخت کیا، تو ابھی بھی یہی صورتحال ہے، خرید و فروخت پہ یہ معاملہ ہو گیا؟ دیکھیں یہ تو آپ کے سامنے ہے کہ جس طرح سے ووٹس کے اوپر نام کے اوپر موریں لگی ہیں، یہ تو مکافات عمل تھا. جنہوں نے اس وقت اس سینٹ میں آنے کے لیے ہمارے ساتھ مسترد کرائے آج ان کے ہو گئے، اور یہ انڈیکیٹ کرتا ہے کہ آپ دوسروں کے لیے کنواں کھودیں تو اس میں خود گرتے ہیں. اور یہ ان کے بیٹے کو کریڈٹ جاتا ہے جنہوں نے ووٹ کینسل کرنے کی ترغیب دی تھی. طریقہ بتائیں. اچھا لاسٹ بتائیں کہ ایوان بالا ہے، معزز اراکین ہے، اگر وہ اس طرح کرتے ہیں یا اس طرح تو عام پبلک کو کیا میسج جاتا ہے؟ اس سے کیا آتا ہے؟ دیکھیے یہ یقیناً ایک چیلنجنگ ٹاسک ہے، کیونکہ اس کو دیکھنا پڑے گا کہ قوم کے ایک ہائیسٹ فورم پہ اگر غلطی ہوتی ہے تو اس کا مطلب ہے کہ مزید اورینٹیشن اور کیپیسٹی بلڈنگ کی اس ادارے کو بھی ضرورت ہے. جس طرح ان پہ الزام لگ رہا تھا کہ انہوں نے پیسے لگائے ہیں تو ووٹ خریدے ہیں، تو ابھی بھی یہی الزام ہوگا کہ پی ڈی ایم کے لوگ خریدے گئے ہیں؟ دیکھیں جی پی ڈی ایم کے اندر کچھ لوگ تو بکاؤ مال ہے، چور بےمان ہے میجورٹی، لیکن کچھ وہ مطلب بک گئے ہیں. نہیں بکے نہیں، میں کہہ رہا ہوں کچھ لوگ بعض امیر ہیں جو مجبوری میں ڈاکوؤں کے بیچ میں پھنس جاتے ہیں، وہ پھر اپنے حق کے رائے کی اظہار ایسی جگہوں پہ جا کے بند ڈبوں میں کرتے ہیں کہ ان کی مخالفت، ان کو نفرت ہے اپنی پارٹی کے اندر، لیکن ان کی مجبوری ہے، ان کی پارٹی والا کوئی ہماری پارٹی میں نہیں آئے گا، کسی اور پارٹی میں جائے گا. سب پہلے تو یہ بتائیں کہ یہ بدلا لیا گیا یا 7 ووٹ ادھر بھی اس طرح تھا، ابھی بھی 7 ووٹ مسترد ہو گئے، اتنا بتانے کی باوجود بھی بار بار آپ لوگ پارٹی میں اس میں، تو کس طرح ممکن ہے؟ اب یہ مجھے نہیں پتہ ہے،
ये जो मैनेजमेंट कर रहे थे उनको पता होगा। नहीं, अभी आप लोग क्या करेंगे, आगे जाएंगे? मैं फैसला नहीं कर सकता, क़यादत करेगी क्या करेंगे। जी ग्राम कतन को तासुस गोरे मासरा सेनेटर फिदा अहमद साहब दे यकीनन छे मिर्जा अफरीदी साहब चे दी पर रवस्तलो और दजे के आगा नन सबाश कम डिप्टी चेयरमैनशिप हासिल को आगे हम और पीटीआई की शामिल होलो के सेनेटर साहब बेगत लास्ट दिन वो दी खबर हम तपोस को जिला संग रागल मिर्जा अफरीदी चे नظام مونږه یو دوه کاله مخکې ما د مسلم لیگ نون په ټیکټ دی شو د پاټانه خدای نه مونږ دی دلته په تاریخ انصاف څنګه تاریخ انصاف تر اوسه د سټوري ته لګو هغه داغي خبرم دا و چې هغه طرف ته سونه او دې طرف ته چاغو کتل کله چیرې زما د پاټا د پاره د مرجر د پاره الته د خلکو د پاره د خلکو د आवाज د پاره دې طرف ته یو درد یو आवाज نو داغي په رڼا کې هغه دی خواته خپل دا ټول مهنت خور کې تاسو وږي کنه ټیک دا و د تاریخ انصاف سفاره او پاک وخت ما الحمدلله زدا فخر سره ویل شم چې په پورا هاوس کې ما سیټینګ و سېنیټرونه او سیټینګ سېنیټرز مارا وسله پاکستان تاریخ انصاف کې شامل کړ سینټر صاحب دار ته وای چې څنګه ممکنه کې دیشي او دا گیم فګر چې کم دی څنګه تاسو چینج کړل خاجي ډیره مننه تاسو دلته راغلی او دا څه چل دی کې دا وکټري دا پاکستان وکټري دا د بلوچستان وکټري دا فاټا وکټري دا قبائلی علاقے والوں کو خاص طور پہ آپ کو بہت بہت مبارک ہو. قدرت وای چې دا الزام اوس لګي هغه وای چې دوم اوټونه واخستل وایا پهله مونږ ته وای چې دا خرڅ کېده اوسم دا خرڅ ول بابا یہ کہ چیلنج کرو نا ہم تو کہتے رہے ان کو آئے اوپن ووٹنگ پہ آئے کیوں نہیں آئے تصویر چې اوس په پی ټی آی یو طرف ته خپل کرسي جنگ دا بل طرف ته د عوام منګي دا نو ته کم طرف ته ګوري چې د منګي سره منګي بنورم زیات شي نه ان شاء الله پی ټی آی وال با کوشش کوي چې مهنګای کم کړي. بالکل دې کې څه شک نشته مهنګای زموږ ملک چې په کم تیارو کې پروت او عمران خان ملک ټکاین په هغه کې به لازم ټایم لګي او ان شاء الله تعالی دا زموږ د پی ټی آی د تحریک انصاف چې څومره ورکړي دي هغه ته اندا بالکل پرې اګری دي چې په 2023 کې به ان شاء الله تعالی عمران خان هم دوباره پرایم منسٹر جوړیږي او د مهنګای متعلق کوم سوال تاسو وکړو دا ډېر غټ نجومي ان شاء الله تعالی مهنګای نه ته ضرورت وای چې دا ټول مانګری په نه مهنګای دا ان شاء الله تعالی عمران خان په خپل دا ګوري او مهنګای به ان شاء الله تعالی کنټرول کیږي او عوام ته به ریلیف ورکړي. ډیر مننه ګورم موږ غټ نجومي ملاو شو چې بل پروډکشن کوم تاسو وای چې اوس به حکومت پیسې لګولې دي وټونه زیات کړل حکومت خو پیسې نه لګولې ځکه چې عمران خان یو نظریه جادو باچولې نه عمران خان یو نظریه دا او عمران خان چې یو اصل ته نظریه ته وټ ملاو شو الته کې پیسې استعمال نو بس هغه دا وټونه ریجیکټ شوی زمونږ نه دي ریجیکټ شوی ٹھیک شو تاسو وای ابراهيم صاحب چې تاسو لکه خبره طریق انصاف کې خمغه سوال چې کم دی هغه دا چې آیا تخپل بنې عوامي نمائندای اول ته کې ته ګوري هلي زلي آیا دغه جنگ جګړې دغه نتیجه به سره وځي. بسم الله الرحمن الرحیم. ټول ناول خو ټول ورکر ته پی ټی آی ورکران ته مبارکباد هم او دي سره امید ساتو ان شاء الله عمران خان نه خاص کر د منګي حواله سره لکه سره خلک مطلب دا خبره کوي چې منګي حقیقت منګي شته او امید ساتو وزیر اعظم صاحب ان شاء الله دی باندې کنټرول کوي خو بهر حال کته وګوري مخکې حکومتونو ټیم کې د عوام څخه د غټم خو به ولو هغه ټیم خو ملک لوټ شو دا پیسې دوه پټي کې غلې ور باندې وکي بلډینګونه جوړ کوټه کو پراپرټي نه جوړې کې هغه ټیم عوام خاموش اوس پی ډی ایم ول ناری وای دا دی غټم تاسو چي دو سجاد منگش یوتھ پریزیڈنٹ پېښور سره متعلق ته نن سنجرانی صاحب ته ډیپټي سپیکر مرزا صاحب ته عمران خان صاحب ته ټول پاکستان ته مبارکباد ورکو چې دومره عظیمه کامیابی حاصله شو ډیره غټه کامیابی حاصله کا خو د دې کې سوال خو دا پیدا ویږي کنه سوال خو موږ ته پروت شو عوام ته پروت شو چې و طرف ته یوسف رضا ګیلانی چې کله ګټي غمنې لګي د پیسې اخستې دي بل طرف ته دیار له سوټونه او خو تکړه هغه دی امیدواران دي یعنی بالا تر ورسي پړه لیکه خلک وي هغه ووټ چې غلط اچي نو ان پړه بس کوي دا بیا خرڅ نشو بالکل څه کاری ابره به یو درې ورځې مخکې څه کوم اپ ګیلانی څه کوم ګیلانی صاحب هر کا وکي مو کوم ایمنز خپل ضمیر خرڅ تاغو نه موننم یو څاغو نه د لعنت وی څاغو عمران خان سره په پای کړی دی او نن باغو نن جی نون ولا د ټول وټونه دی مولانا او دی نون ولا ریجیکټ شو دی خپا ولې څاغو ته یو سیټم نشو ملو او عمران خان نن ماشاءالله ټول پاکستان وګټلو او یو خبره پکې رښتیا وکړه نورې او منګي حواله سره بنگش ته یو خبره کوم منګي چې ده کنه ټول دنیا کې ډیره زیاته ده منګي به وي خو د غلامانه مخلاص کی دي خلکو غلامانه او د ملکونو غلامانه مخلاص کی کله غلط وټا چي یا خرسيږي نو هغه خپل عوام د پرسه کی تسوي ته پدی منې سره پرانا واچ دا غلط وټ چې دی کنه دا پی ټی آی نه د پی ټی آی 48 نه زه د خبره کوم دا کم چې د مخ کې چې اوس او په پیسو مخ کې ولا غلو او اوس فرشته اوس چې کومونه دا وټونم د نون لیګ والا جمعیت والا خراب شو
ملاین وای کنه چې دا اوس صحیح لار مې راغلل نه مونږ خو دا دیارلس مسلمانان شول مونږ فیر یو دا واته وټونه چې کوم ریجیکټ شو دا هغه خپل جانبوج کې ریجیکټ کړه څه کومه پارټي ANP نیشنل عوامي نیشنل پارټي خاطر عوامي نیشنل پارټي جی صحیح ده دا خدا د دیارلسو کسانو کې ته ټول دغه اوس خودي کې ان شاء الله ان بدیو ګوري صحیح ده دا حالات چې روان دي کنه د دیو کړ دې اته کالو چې موږ ته څه وشو ته ما د KPK کې وای څه کړ دې اول پاکستان پر ده زمون KPK کې اتم کال دې څه وشو دا کسان دي دا زه ته وایم چې دې کې ته وای چې لکه بربادي کړی دا تو کالو کې یقینا چې په ځان نظر ټوټل بربادي کړ دې دین مخ کې حیدر خان ہوتی چې 15 کال کم دے هغه ته دې کې دغه وکا ته دې کې ګور زمون څه شي کرپشن ثابت کا کرپشن ته ثابت وکا منو کنه ته کرپشن ثابت کا چې یو کرپشن دا یو رور نیولې و حیدر خان ہوتی هغه سر څه نور ما ته وای چې کوم یو زمون لیډر سر څه چل شو ما ته وای کله ایزی لوډ وای کله څه وای ثبوت وای کنه وای ثبوت لکه خان ما نه ګوره زه دا تاسو یو منټ تاسو د پی ټی ای ولکه زه خپلم تاسو مې سوال کوم چې تاسو ډیر زیات اګریسیو دا د سوره بدتمیزي دا یا کې صدا دا تاسو تر پټه نه زیات راوي دا ولکه دا خو تاسو پرم نقصان دی دا سبب تاسو مې چپلې ورځيږي سبب تاسو پسیم کنځلې کیږي دا خو تاسو باندې مرضی بسم الله الرحمن الرحیم دا کم تاسو کوم پیښه چې یادوي بلوچ چې کوم شوی دا غیر نه علاوه لکه اورال مونږ مخالفت کو ځکه خو غولم نو په کار چې هغه بار راځي او بار کم د پی ټی آی ورکران دی دا ته بار راوتی کله به سکول زپا ټایم کې ومه نو دیو چې کوم نخره او دغه وته کول نو دا نه په کار کم په سپلای باندې چې کم گزار شوی دی بختور سپلای کو مخالفت ہے کو بل دیو سبا خو به ستاسو لیډر باندې هم سپلای گزار کیږي بیا هغه بختور سپلای نو هغه بس پیرا سپلای هغه کار نه لچ هغه چې حکومتي ورکران ولاړی او مخالفت راځي او بل کم دیو چې د مرګري دغه کو چې هدر سے پکې کې داخل هغه کلی په NP والا په وخت کې چې په پیښور کې کم ور لګیدل هغه زما یو کلیوال زما کوټي زما یو کلیوال هغه نه پکې لاس کټ شوی راشه زرا هغه نه تاسو کو د NP ګورنمنت څنګه هغه برته بیا وای ځکه دا پسیت نه خیر دا همغه ګراف منی ګورم تم پتا د مونږ ته ځانې کړی دي خو پته مته دا هوا چې په پی ټی آی حکومت کې ورس پورس مهنګای دا بیروزګاری زیاتیږي دا ولی دا مهنګای چې زیاتیږي دا ویاو کالو غند ان شاء الله دا به صفا کیږي د خیره سره لکه هغه بمړ شي نو هغه بمړ شي نو مده غند به صفا شي ان شاء الله هغه بمړ نشي خبره دا د سیوا ته ما ته وایا ما ته غلط خبر وکړو ته ما ته وایا ته میډیا والے ستا مخ کې څه چلو کو اوس ما په تر به دلتا ما په ټکه نه اوس ما په سپلای شاته نه چپل براشي دا شی وګړي د بدتمیزۍ هم سالپاز استعمال نکړه کنه جی کنه کوم تاسو ولې دلته کې زیاتره نن چې کم دي طریق انصاف ورکران دی ولې چې هغه پله باری د بل طرف تک نورو پټول دي پی ډی ایم ولدي هغه یک دوکا په نظر راځي بار ته چې کم دي هغه وي خو بهرحال موږ د اخیری کې چې کم د ذکر ورکر راځي هغه هم سنه س په پښتون باندې یا نظمان یا نور چې کم هغه په او دورځي هغه منغوي چې کوشش دغه وکړو چې دوی چې کم هغه بدتمیزي دا یا خپل کې جنگ جګړې دي یا ناری دي هغه په خپل طریقې باندې کوشش مونږه دغه چې دوی سم خبرو کو چې دي هم په دې خبره باندې مزاحمت کوي چې دغه شانتي نه د پکار خو بیا هم دغه شانتي چې کم کارونه دي هغه کیږي نو یقینا تاسو ولیدل چې د پارلیمنت مخې ته دغه شانتي کارونه یا د پارلیمنت چې کله اعلی ایوان کې چې کوم نمائندگان دي هغه ته هم سوچ پکار دا به دغه شانتي چې کوم ورکران دي هغه ته هم پکار دا چې د عوام بهتري لپاره سوچو کی او دلته نه څخه کارونه چې کم دي عوام د بهتري لپاره وشي اوس موجوده صورتحال په ګورو چې مخته حکومت مخ کې چیلنجونه دي د احتجاجونو او د مهنګايي او نور صورتحال باندې حکومت څنګه پرلا باری کوي او هغه په دې باندې د اقدامات مخته کوي هغه تاسو مختوي او فرال تاسو موږ تاسو صورتحال مو خولو او دي هغه باندې مم پوي کې چې دلته کې خلک سرای لري نو موږ دا پروګرام په دغه ځمانه سره تر ان شاء الله نوې پروګرام سره بیا تاسو په خدمت کې حاضرېږم تر هغه ساعت پورې غواړم تاسو نه اجازه د الله په امان